ورپسې زمونږ یو موضوع دا و چې مونږ د اختر په حوالې سر خبرې وکړو کنه جی انو اختر عید ویلې کیږي په عربی کې خوشحالی ده خوشحالی ده او دا اختر چې مؤمنانو ته الله پاک ورکړی دی دا د دې روژو د انعام غرض ده جی ځکه وایي په حدیثو کې دې ته چې کوم دی نو لیلۃ الجائزه وایي د انعام شپه لکه نن نتیجه وه جی ټول سکولونو کې نن نتیجه وه نو دا نن د خوشحالۍ ورځ وه چې کال کې د خلکو څه کړي وو ماشومانو څه کړي وو هغې ته نن ورځ چې کوم دی د هغې هغه ریزلټ میلاو شو کومو ماشومانو چې لاس کې کب نیولی سوره خوشحاله وو بلکل چې کومو کار نه وکړی نو هغې خو خفه وو که نه دغه شان د اختر دا ورځ چې کوم دی په دنیا کې د الله له طرف نه د انعام ورځ ده دا د دې رمضان هغه تنده لوږه ستړی هغه عبادتونه هغې هغه مغفرت اعلان پکې الله کوي د دې د وجې نه دې ته یوم العید وایي د خوشحالۍ ورځ جی خو سو هره خوشحالي هر عمل چې دا د شریعت مطابق وي چې د الله په مونږ راوستلی چې الله پکې مونږ خوشحاله کړو دا به غوري نه دا چې مونږ پکې الله خفه کړو جی زه د ټول نه اول یو خبره دا کوم چې عموما زمونږ په دې علاقو کې ماشومان د دې ماښام نه بعد ډزې کوي جی او جی نن سبا نه لکه بلکې روژې د سر نه شروع دي ما په درس کې ما بلس په دې باندې خبره کړې وه جی جی دا ډزې چې کوي نو دا څه د بل ځای نه راغلي زما ستا واړه دي د دې کورونو واړه دي نو مور ته هم دا پته ده زما دې وړوکي لچور چورای یا دا بمبونه چته وو پلار ته هم دا پته ده او زه د خفګان سره دا خبره کوم چې ډېر کورونو کې زنانه دا چور چورای خرڅوي او یو یو سوال به زه وکړم تاسو خو واړه یاد کړه که نه چې څنګه د اختر اعلان وشي نو غټ هم ډزې شروع کړي اکثر پکې څوک ولګي شوي دي جی څوک ډېرې زما یو ملګری دلته سوابه کې په دغه کې ډیوټي وکړي جولټه کې نو هغه ماته ویي چې دوه درې کسان یې داسې راغلل چې وای پایرین کې لګېدلي په دې باندې که لږ تاسو ته خاص کر د مشران چې دا خو ګوره ګناه دی ګناه دی جی دا ډېر لوی زیاتې دی نو زه دا وم که نه چې د اختر الله په مونږ راوستې دی دا روژه الله په مونږ راوستې ده نو مونږ به داسې کوو چې مونږ به په دې کې الله خفه کوو نه جی نو که ستاسو خیال وي نو ما بله زه هم درس کې دا خبره وکړه چې ټیک ده په دې کلي کې بعضې کورونه خوشحاله مشته خو ډېر کورونو کره ګوره خفګانونه دي بلکل چا کره داسې مریض پروت دی چې هغه تړپاویږي او ټول کور ورسره خفه دی جی چا باندې قرضونه دي د هغې په هغه دلدل کې پراته دي د چا چې کوم دی نو په کورونو کې داسې حادثې راغلي دي مشکلات راغلي دي دشمنۍ راغلي دي چا مور پلار په دې کال کې مړه دي هغې چې ماښام درسترخوان یا د اختر خوشحالۍ را روانې هغې ته نو مور پلار هغه تصویر مخې ته ولاړلی نو هغې باندې ډېر لوی درد دی خفګان دی په دغه کورونو کې یتیمان بچیم دي هغې هم دا وایي چې کاش نن زموږ بابا ژوندی وي نو مونږ به هم د اختر خوشحالي کړې وه نو زوامه که چېرې ټیک ده زما وړوکې خو ډزې کوي زما کور کې به خوشحالي خو که زما په ګاونډ کې مریض پروت دی زما په ګاونډ کې چې کوم دی نو چاکر خفګان دی او هغې د خولې نه آه ووتنو ګورې الله سره خوشحالی هم شته خو الله نه سره غستلوم دي ورکوي هم الله غستلوم الله کوي نو زوامه زما د ټولو میندو خویندو بیا خاص کر د هغه خویندو نه مې ګیلم ده او مینت هم دی چې تاسو ګوره دا څوک چور چورای خرڅوي ګوره زمونږ شان سره دا نه ښایي سره شي چې دی وایي نو مونږ نه پړې ووتې نو بیا په دې بازارونو کې چغې سوري او ټنګ ټکور بس هغه کارونه وکړي چې الله خفه کړي خفه کړي نو زما په خیال باندې لکه زه دا وایم کنه چې یو سړی دی هغه ټول ورځ مزدوري وکړي د یو دغه دپاره مالک دپاره سو سیمټو کار وکړي د خښتې کار وکړي بل څه وکړي او د ماښامې ټیم شي او د دیاړی وخت راشي او دی په هغه دیوال له لته ورکړي هغه دیوال خراب کړي نو په ځای د دې باندې زم چې هغه دل هغه مزدوري ورکړي نه به دې خفه شي او نقصان ورکړي نو دا رمضان زمونږ د الله دپاره مزدوري ده الله د خپل ځان ښکاره کول دي عجزي کول دي او الله باندې ځان قبلول دي نو هسې نه چې د اختر په شپه باندې زمونږ نه دا کمې کوتی راشي چې مونږ داسې قسم حرکت وکړو چې په هغې زمونږ نه الله دوره خفه شي چې د ورکړې په ځای باندې زمونږ ناشته واخلي نو ګوره دا ستا خبره ډېره دغه ده هو دغه که پروګرام پروګرام هلکان کوي یو ځای کېږي نه خو زه خیر د خوراک یو ترتیب خو لیکن د شریعت نه خلاف ټنګ ټکور یا داسې سیزونه د دې به ډېر دغه یا زمونږ د هلکان د اختر په موقع باندې ګوره داسې هم کوي چې د اختر دویمه ورځ یا په لومبۍ رمه دی کونډ پارک ته دي سیند ته سینماګانو ته دا ډېر لوی زیاتې دی او بیا ځي انو په ډاټسن کې به دوره ډګ لګولې په ټول کلی کې به ډنګارې روان بی نو ګوره دا د شریعت نه خلاف دي د الله د حدود ماتول دي د دې نه به ګوره ځان ساتو ځکه مونږ په دې دنیا کې دې له نیورالې مونږ د یو څو ورځو مېلمانۍ وو دې دنیا کې داسې ژوند به تېرو چې زمونږ نه الله خفه نه شي زمونږ نه الله پاتې نه شي ګوره خپل الله به خوشحاله او خفه کوو بینه ځکه وایي